د کورمي ضلع ځوانان د روزګار لپاره یورپ او بهر نورو ملکونو ته مختلفو طریقو سره ځي، خو د بده مرغه دغه ځوانان په لاره کې یو شمیر مشکلاتو سره مخ کیږي. یاد دی چې کال 2015 د فروری 5 تاریخ د لیبیا سمندر کې 14 پاکستانیان ډوب شوي وو چې د کوم کې 12 تعلق کورمي ضلع سره وو او دغه 12 ځوانانو جنازې د فروری 28 نیټې د لارو بندیز لوجې د هلیکاپټر په ذریعہ کورمي ضلع ته راوړي وي. د فروری 5 نیټې ډوب شوي کسانو کې نور 2 شونه هم را پیدا کړي شوي چې د کوم تعلق هم کورمي ضلع سره دی. د دواړو پیژنګلې اشتیاق حسین او وسیم حسین نمو سره شوي دی. دا هغه ځوانان دي چې دوی عمر 20 نه تر 15 کالو ترمنځ دی. د زریو تر مخه وسیم حسین د پلار یو زوی وو او 3 خویندې وي او د سپینګیري پلار او د خویندو خوشحالو لپاره یورپ ته روان وو چې په سمندر کې ډوب شو. او د دغه دواړو ځوانانو جنازې نن د کورمي ضلع سلطان کانډ کې د پلار او د لکې خلکو ژړا او فریاد سره خاورو ته وسپارل شوې. کچيري حکومت د کورمي ضلع ځوانانو لپاره د روزګار خیمو کې ورنکړې شوې، نو دغه شان ځوانان نور هم ځای کېدلی شي.